او بخاری کې بل راشي د جمعې په خیرات کې د پنجپیریانو په رات کې دوی خو جمعې خیرات نه مني که نه ورته وایه زناورو خیرات د جمعې په شپه م کوې د ګل په شپه م کوې دا مړی یوازې د جمعې په شپه وږي نه په هره شپه وږي تخصیص به م ختم شي او خلک به دا خیرات تم منع کوي ولې په حمامانو ظلم کوې نه جمعې شپه که چا وکړو نو بس بدعتي شو او د بدعتي څلوېښت ورځې لمونځ نه قبلېږي نو بس خبره م بنده کړه نو ته هوښیار دي که خامه کړې خامه کړې نه ورته وایې هره شپه کوې زناورو او کله روجې پخوې کله الوا پخوې کله غوښه کله نری کله غټه نو خلک د خیرات ته مه منع کوې د خیرات ترغیب ورکوې چې امامان خوشحاله نو دوی څه وویل په هم کوې تخصیص د جمعې اونکې کنې بدعت کې به راشه او دومره کمخل دی چې تخصیص د جمعې په خپله راغلی دی په بخاري کې او جمعې شپې ته جمعې ورځې ته خوشحالېدل کنا نفرح اليوم الجمعة للطعام وذلك أخيرا توجنا بخشاله لكن ده بيخور إماما الجمعيش بيدا خشاله ده السنة لكن بخاري شريف قرار نعقل إيه نشتا بخار رضا لك سوفش إماما نروزي مبندا ارتغي عرش بكا نو د جمعې په خیرات کې بله په بخاري شریف کې په مختلفو ځایونو کې راشي چې په بیرې بزا باندې پټي اوبه کېدل او یې کې به چخندر کېدل او خجورو باغونو نو د یو بوډۍ ښځې ملکیت و نو جمعې ورځې ته به یې چخندر راښکل او د اوربشو اوړو دانې به یې پرې واچولې نو جمعې د ورځې نه پس په هغې به کټوی تیاره کړې وه نو صحابه کرام وایي موږ به دومره خوشحاله وو جمعې ته چې خدایه کله به جمعه راځي چې موږ د فلانکې ترور خیرات وخورو نو هغې څه واده خو نه وو کړې نه څه ولیمه وه نه هغې ښه وه او جمعې پره او موږ به جمعې پره ډوډۍ وروسته خوړه موږ په خپله خوړلې ده جمعې خیراتونو کې شامل شو مدینه منوره کې هلته جمعې پره ډوډۍ مانځه نه پس لکه دا طالب خو پنجپیری نه دی دا ساده رجستان نه راته وکړه داسې ورو هم ناته ګوري نه پنجپیری خو نه وی که نه شکر دی زناورو شاخ کوي زار ته وایم غیر مخلد هوښیار ما نه دی لیدلی یو مې پنجپیری هوښیار نه دی لیدلی ټیکې ته رد د بدعاتو پکار دی خو عقل والا پکار دی اما حکمت نه به کار لی رد د خرافاتو شرکیاتو بدعاتو د دې ټولو زموږ مقصود دی خو د حکمت او د عقل نه وګورې به چې دا بدعت دی که نه دی نه بس چې هر څه بدعت نو پټکې د بدعتیانو علامه ګڼې هلکه پټکې بدعت دی او قصتن به پټوپې مونځ کوي نه پټکې دا پکې چاره اوسه مې په ټوپې مونږ نه کېږي سالکه بیا خو تش کمیس پاون د پرتوکو باسا او پنډو پورې چې د کمیس یې نه مونږ پکې کېږي یا کمیس باسا تش پرتوکو واو د نامې پورې او دې خبره ټول سامان سرګرم دی مونځ کوه ولې کېږي نه ولې نه کېږي